وزیرستان کے جنگ میں کراچے وزیرستان کے جنگ میں پختنو پا پاکستان کے جنگ و دا پتاوان مین جنگ نہ بن گئی ہر سو کا ہر سمر تاوان کی جنگ و زما د جنگ جرم سے سزا دا زما د جنگ جرم سے سزا دا زما خزان سر خزان کی جنگ و دستر ساتلو دزائے سے امکان لے دستر ساتلو دزائے سے امکان لے من خلولے کو میدان کی جنگ دے و یو زائے ممتاز دا سڑے و جنگ دے یو زائے ممتاز دا سڑے و جنگ دے بل زائے اخبار کی دے او بیان کی جنگ دے صحیح دے خلیل صاحب دو دا دمار کسی خلیل صاحب صحیح زڑگیا سو پوری زان پٹ با دا دنیا ساتو زڑگیا سو پوری زان پٹ با دا دنیا ساتو چی دا نظر رشتے او بل سر پخلا ساتو او دا رواجونو پسوالگن دی مینہ اور پورشا دا رواجونو پسوالگن دی مینہ اور پورشا پا یو کسا کی زانده یو بلا ناشنا ساتو خکلو تا او آئی چه خپل خپل برخ یو سی خکلو تا او آئی چه خپل خپل برخ یو سی مون پا جولو کی خیره نساتو دعا ساتو خکلو تا او آئی چه خپل خپل برخ یو سی مون پا جولو کی خیره نساتو دعا ساتو او زما د کلی پا کچل آرتندو تا بورا زما د کلی په کچل ارتندو ته ګوره پښتانه خلک یو د زړه لاره صفا ساتو او خالده ژوند کم خندا ته شونډې پرېښې نه دي خالده ژوند کم خندا ته شونډې پرېښې نه دي د زړه زخمونه په ګوګل کې په خندا سره